سکندر اعظم د ټیکور نه بعد د بریکوټ خپل یو ځانګړی حیثیت او دلته تاریخي ورسه چې د پوره دنیا نه د نجیګرام د لایبرری د تعلیم په غرض باندې به خلک راتلل دغه لایبرری نه به تعلیم حاصلو. زموږ سب ډیویژن ډیر ظالم د ستوري هم پیدا کړی دی او سمشران داسې دي چې پاغه کې حاجی نوروز جرمنی حاجی صاحب تاسو به نوم اورېدلی او یا چې د سب ډیویژن بریکوټ سره څوک تعلق یې نو مخامخ په هم ورغلی. د حاجی صاحب کوالټی دا چې په پوره دنیا کې د پیدل چکر لګولی دی او نن د 126 ساله د صحت راز هم دا دی چې حاجی صاحب تر اوسه پورې دله د الله صحت ورکړي دی سټیبل دی دی برابر دی د سترګو نظر هغه برابر دی. مونږ به د حاجی صاحب سره خبرې کوو خو دی چونکې اوري لږ ډېر دغه نو سا کوېسچنې به داسې چې هغه به معذرت کوو. حاجی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب څه حال دی؟ ښه بس خو تاسو خیر غواړو. شکر الحمدلله تاسو د ځای له راغلي او د هسپتال کو راشو د تاسو په دوا برکت سره انشاءالله د دې قوم خدمت به کوي انشاءالله د دې لپاره. دا راته ووایه چې پوره دنیا دې پیدل لیدلې ده او نن دې خپل نوسي په ترقۍ ولیدل چې هغه ډاکټران انجینران دي نو په دې وخت څه محسوس کې؟ څونه خوشحالي ده؟ څونه خوشحالي ده؟ بله خوشحالي نشته ده نو اورې که نه زه په دنیا کې ګرځېدلم داسې خوشحالي ماندلې ده لکه داسې ده او خدای پاک په دې باندې شکر دا ستاسو په دعا برکت سره چې دی د خلکو خدمت به کوي د هسپتال د دې لپاره کولاړ شو انشاءالله د خلکو د پایدې لپاره. پاکستان د جوړېدو نه مخکې چې کله تاسو د دنیا سفر کوو نو د څه په ذریعه باندې دغه سفر تاسو کړی او پیدل تللي وای که په هغه وخت کې داسې سورلي وه؟ د درګې نه به ګاډی تلو بمبای ته په هغې کې مونږ به تلو چې دی په هفته کې به رسېدو ټکټ به نه و خو چې خجولو به کوزولو به یې نو چې دی بیا به ختو نو بمبای ته به ورسېدو نو مزدوري وه چې دی دیارلس روپۍ میاشت به وه څوارلس روپۍ میاشت به وه نو په جازونو کې ټانډېلو ما چې دی دوه پیسې به ډوډۍ وه دوه ډوډۍ به سهار خوړې دوه پیسو شپږ پیسې به سهار خوړې شپږ پیسې ماښام. دا راته ووایه چې تاسو ته بیا د بمبای حاجي صاحب ولې نه وایي؟ تاسو ته جرمني حاجي صاحب وایي دا وجه څه ده؟ په هندوستان پاکستان جوړ شو نو کشمیر جنگ جوړ شو جنگ له لاړم جو چې دی غذا له لاړم په درېیم ورځ به ډوډۍ راله هغه به مو خوړه او چې دی ښه برابر وو پوځیانو چې د هغې نه جنگ چې خلاص شو چې دی پاکستان جوړ شو نو چې دی بیا مې ټکټ د پاسپورټ جوړ کړو 500 روپۍ به ملکنډ کې کېښودې الې راله پېښور کې پاسپورټ راکړو پاسپورټ یې نه ورکاو د درېو ملکونو نو په څلېرشو ملکونو باندې زه وګرځېدم په لبنان کې د بادشاه په دروازه یو کال لس میاشتې ولاړ ډیټوي کوله په شام روم کې وم په عراق کې وم په بغداد کې وم بیا په لندن کې وم په جرمن کې وم چې دی په اشتریا کې پولیسو کې نیولی وم نو چې دی د یوګوسلاوی حکومت مې پیاده وو د بلغار مې پیاده وو د بلغ ترکي مې پیاده ایران پټې ته پیاده راووتم بیا له دې ځنه روان شوم وطن نه بیا چې دی پېښور ته لنډي کوتم کابل غزنی قندهار بیا چې دی په دې تسل باندې بیا به مایڅونه په هغه وخت کې خدای خبر دی
بمبال چې چې تم هم سلیر سپنجش کاله مو عمر مې مو نن دی عمر سونه ده نن نن چې یو سلو ویش کاله به پوره کیږي تقریبا په سنچو ده کې دوه بمبای کوم کنه دا اوسنی الکان چې د خېټي غټي شوې د شوګر مریضان شو په موټر کې ګرځي او کټ مریضان بنو مخه دا مرزونه بنو هوري کنه بل راس سو پیدل ګرځیدل ول ها ستاسو پیدل ګرځیدل ول دا دنیا خو تاسو زیات تر پیدل په ځنګلو کې او چاراتوي چیرې توتیانو په مملکه کړو دغه سقیسو په دې باندې چې پیدل د اتله منو چې په لې باندې پر اتله من لاس په مینونو موټر په وې د سره کرای نه شي او زه پورې به وړم په دې چر باندې اتله من راتله من بس دغه مزوري نه و بل څه نه و چې دا کم ځنګل کې ځبان توتیانو حمله کړې و د دینه بیا څنګه بچي و او هغه نیول نیولې و ما چې دې چې دې کټ کړې و ما په وسنه پورې تړلې و ما چې دې بیا مسلمانان راغل په هغه چې دې په سر سره ریل پټلای کې کار کاوه هغه زولې د ما راي و سم هغه راغل هغه شړی و نیول چې دې زوی کمرین راوستم دا کوټ کمره نو خو چوپړی وه هغه نه راوستم کې نه ولمه چې دی ګوره دا ما حاجت تاسو قطکړی دی ګني په ټاټه باندې وړلم ګنې مې پرې کړی وو پاکې باندې نیولې وم حاجي صاحب دا راته ووایه چې پوره دنیا یو لیدلې ده د پاکستان د دوړو دا وطن چې بجلی پکې نه وي هر طرف ته څښان الی دي اوبه زموږ څښا شوې خوراکونه زنګ د ملاوټ دی پوي کې چې دی ملاوټ دی نو تاسو په دې خپل وطن کې خوشحاله وس وطن کې خوشحاله اوسه وطن خوښو او په کې چې دی له لختو اوبه واسکې کویان خونو چې زه چینو د لختو اوبه واسکې دی ول اوبه واسکې چې څنګه دی ملک زیات یادېږي په کم ملک کې دي زیات خواهشاتو چې هغه ستا یادېږي یا چرته په دې چې په جرمني کې ستل نو فرانکفورت کې اورې کنه روزه مې نیولې و چې د ډریور سره به تلم کار به مال به وړو ډریور سره چې د روزه مې نیولې و پرشت سړی ته وایي سړی کو مزدور رمضان یم تو ور څنګه رمضان یم مزدور رمضان یم زه خو به چاتال نیم که ته وایې کنه ما خدای پاک نه نی راغه جا مالک ته وایي آ مالک پره بیا کنه کو زه ما ته وایي راځه روانې کړم چې دې یو کمرې ته به مې څه سامان نه وځي یو تو رمضان وې دې پټ دې مې راوستې دلیل خدای نه نه بار خو دې نه دا خو نه نه کنه مې کوم کړه دې یو خوره خوره پاک کړه وځه مې ما خدای پاک نه چې بیا روزه وته چې دې بیا یو تو رمضان مې نه بیا لا هغه ځان سره نه واه سماره په یو پونه راوګستله پونه مې سورای کړ سره کو دې ټریک چلې ما ته ګوري اره طاقت ور پېژې په یو د میل شوی وې دا طاقت ور میل ته خمرتي او مې خمرتي چې لا څه لاندې کې پور تقریبا پونه ما ته اته شکړه چې بیا مو ته راکم یو شان خو په دې څه چې و باځو په ټریک ونه چلې وې ته دونه غوسه کې ته په لیکل نه ملک وې دا د خره پېژې خدای دې مې غر کا وسته وې پونه ما ته شکړه دا هورې کنه وسته وې دا د خریپ په خوده دې ما غر کا وس یو تاسو لاره تو کړې خو نه کېد نو دا خو د خریپ یو څه په دې دونه سفر کې د پوره دنیا په سفر کې اوس خو دې بچ ځامن هو نه ستین وسې دې هو دي چرته په دې لار باندې د عشق سما ملات راغلی اوس س عشق س کہانی تاسو په ژوند کې راغلی و څنګه یوه وای زه خیر د اجازه او کربلات له بودان کربلات اتلم په یو ګاډي کې یو ډری ورو کلندر نو ټول خځې څه په یو ټکه کې نه سم آی وی خځې وی ته څه کې مې د کربلات وی ته ما سره ځي بیا ور د نور خځې وته هغه ګل دې الله کړه قرار شه خو نه نه قرار کم ته چې یو شربتونو په ګاډي ورونو مال به راکول لا کوم چې د کربلا په میدان کې کوشو په بچا یا کنو کې نه سایکل شه نه موټر شه خلک ته ټول چې دې په دې خلکو کې د بورقې په لګ کې تاو کو مال را کوې دا و ما مانو ما نه شه خلک دې مال کړو نه ډیرا وړي نو سره مان خلاص دې شه خکله کې تړلې و خکله کوم په څه نه وانه مې بلې ځکه چې روانه ما کربلا میدان ته ورسېدو دا غزارت نه کله بیت الله توابونه کې دا خځه چا پیر ټولې شيګان دي کنه اداره پیږي
رپیگی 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 جو چه چقدر کرد و من اپلیس که خلاص با خط قربان نواتا جا خدم بیا بیا نمون تلا نانو تا تا چی ہوئی چی علک نو زردی خوشحال شو چی علک تکی در تا او کنم مای خدای کارو کنم مای در دنیا کارو مو شد آخر مو شو که خیلی او رو خوشو علکو علی کنه سره خون قمق علی کنه مای دقا خوام اجی سب دارت ہوئی چی ستاسو دون لوی قربانی پا پورا دنیا کی چکر او بیا یو دونه تاریخي دغه دسی خواله د پاکستان څوک باسر کس راغلی چې ردی اجي صاحب لیو تم غور کو یو وارد ول ورکو څوک دی خواله راغلی دی اخر مسافر کې یو موټر ډیپټی صاحب انګریزانو ما بل په جاپان موټر واه سپ سمندري جاز کې کې خدا وکړه چې کې راته کوس کو ټوله ټنګي وي به خې ټنګي وي به خې ټنګي وي ټوله دا خرچ نه وکول او بچا دې وکول ټنګي وروانه غوري کنه خلق و جامین تو نکری و تو بیان مازی که ولی بیان تاسو لکمی کمی جبی درزی چی آقا تاسو تیادی دی کنه دا پختو و انگلیش ندین علاوه سنه در مال دا اخبال پختو دیر اخبال اقراضی آوری کنه جبه ندرزی نه جرمنی جرمنی رازی صحیح جرمنی رازی عربی رازی جرمنی رازی سره راځي سره راځي جرمنی کې حاجی صاحب د ډیرو پیسو ته چې څوک ډیر مالداري هغه ته سټکې وای کبدالیش ها کبدالیسی دا کبدالیش ته دا کبدالیش ته د جرمنی زمونږ ډیر ملګری په جرمنی کې تاسو دا پروګرام ګوري د جرمنی په کم خار کې تاسو وای ها فرانکفورت کې ها فرانکفورت کې وای دا خلک ټول ما په شراګه دا څوک نو چې په جرمنی کې پښتانه بالکل نو اجو رحمان شیټ پر راتلو هلته کې په هوټل کې وزرو دورې چټي نماز سره به اوره کنه داز رحمان شیخ پراتلو پامیر ټر والا یې پراتلو د جرمنی ها خرچ دی هغه ډیر زیات ترقی کړی ټرین پکې پزمکه کې چلیږي پاس نو تاسو بیا ست تصویران دین وسو در تقولې د جرمنی هغه یاداش در سره شیر کړی کنه نه نه خو بس تاګه جرمنی و نو صحیح او تاګه جرمنی و نو تاسو ته چې څوک نوروز جی صاحب و یادر ته جی صاحب و یادر ته جرمنی جی صاحب و نو په دې درې وانو کې کم دی پړه خلک څنګه ستا کم نوم پزړه خلګي جرمنی جی صاحب کا اجی صاحب کا نوروز اجی صاحب نو اجی صاحب سګرټ وټر ته وای نو سو یو شان زو څوک بل شان وای اورې کنه دلی چې تاسو د کشمیر جنگ له هم تلی کشمیر جنگ له تلی او کشمیر چا لګلی وای اجی صاحب ها چا لګلی څنګه د جنگ له چالې غلی وای د کشمیر جنگ له والی صاحب والی صاحب والی صاحب له غلو والی صاحب له غلو چې دې کانوی روانه شولا چې دې نو خار نه د دې نو خار ته پول نو کشته تل لري انګریزانو په دې به ګاډی یو نیم ګاډی وو چې تل لوبا لاور خان چې اپس کمن افسرو ګاډی کانوی ودره دا وی ودره کې دلې هوړه به ګرځالو کې دا بټا با ته پورې بیا چې ګاډی نه ودرې کې مو چا دې کول چې محمد زمان خان دې په خوده وبخي هغه چې ګاډی وران شو سړی په مخ کړو بجه سونه چې څه مور یو ګاډی نه شو دې زموږ جوادار ما ته ګاډی په سر کې ناسو ما جوادار आवाज وکړو یاله کا پلان یې نو روزه او اله خان ته پیژن او وای تاسو نه کړی ورته وای چې زون بس کې غنا دي ما ماشين بر پر خو دا زو کته را کو شم او ما خان څنګه وای بس کې غنا دا چې دې لتر خلاص کې زو کته گزار کړم اور ا ماشين لا پاز له زونو یو ډډو زو هغه له مان نه کوي چې ورته لا غنا دې دې خلق ونه او منیجر سم مکو منیجر سم مال ونه من نه کړی ونه ګاډي کونه ته ورسره پس سره در لوکال ته پس ماشين نه شو دا اوس هم برابر شه اور کنه دا سړی ته اوس دې دا ونه ټټل لار شو اور کنه او مرخه ورو کنه چې پزړه دې څه خوایشته چې هغه مون کوشش وکړي چې تاله پوره کو څه خوایشات تی پاتې دې په دې ځړ باندې یاره نه درې ودونه مې کړې نور نه سم کولای اور کنه اور اور کنه چې درته ته وایا چې تاسو په خپل عمر کې سونه ملکونه ټوټل لیدل سلیریش ملکونه مې کتلې دي سلیری په لبنان کې د بادشاه په دروازه یو کلس مې شو لاړم ډیپټی مې کولا درته وایي چې دا اوسنی ستاتي کم نوسی دي زامن دي دوی د لقدر درکې د قدر په نظر درته ګوري کنه خولي راته ګوري نمو دا بادشاه شروع نه و او تاریخو
کتابونه کتلی بو ویچ افغان مونگ تا افغانان وی وی افغانان خرکت رشپت ناخلی مالی زان وی نکو رشپت ناخلی نما او آقا دیر اسرائیل وی جلو نو چی دی پاپا سی چیڑی کردی دن نو پا پا دی پوزانه که وی زو ادروالا ما یو برا لکو و ادروالی بای نو چی دی وی دی رشپت ناخلی نو شپگنتی شپیری پی شپته ورته لاګه دروازه باندې ګولاو لاګه ډیپټ پک ولا حضرت جهان مننه جی زموږ سره د سب ډیویژن بر ریکارډ پستر خار کې بر ریکارډ کې نوروز جی صاحب چې د جرمنی په نوم باندې جرمنی جی صاحب دوی ته لیکيږي او نن دوی په خپل کم د دوی چې ژوندو پاره کې دوی د سلیر شونه سیوا ملکونه لیدلې دي او د دوی عمر چې ده یو سل ویش کال تر رسیدلې دي او نن هم د دوی صحت چې ده د ډیرو الکانو نه خپه نظر په دې راځي چې اجي صاحب له الله جون ورکی خو دوی په خپل جون کې پیدل ډیر زیات ګرځیدلې دي او د بشمار ملکونو سفر چې ده هغه دوی پیدل کړی دي د کشمیر جنگ له هم تلې دي او دوی د پاکستان د تاریخ او د ثقافت هغه ورسه ده خو زمونږه د بده مرغه د پښتنو یا د افغان قوم آغا کوششونو ته په آغا نظر نه کتل کېږي چې دوی له پکاري که اجي صاحب چری د پاکستان د پنجاب په صوبه کې پیدا وي نو د تبانن یو لوی اعزاز تر سره خو د خواله د دې سواد د تاریخي او د والي صاحب هغه کم پاتې خلک چې دی هغه هم د دې خواله نه دی راغلي ولې چې دا آغا نخانی دي چې دا ډيري کمی په زمونږ په دې سیمه کې پاتې دي او مشران زمونږ نه رورو چې دی هغه تلو والي دي ختمه دوه والي دي نو اجي صاحب چې دی د خپل ژوند یو تاریخي دا یو ډیر لوی کتاب دی دا یو ډیر لوی ستوري ده چې اجي صاحب په هغه وخت کې چې نه جهاز او نه ټرین او نه د سورلۍ سهولتو د پوره دنیا لیدلې ده نو دا یو ډیر تاریخي سړی دی او موږ به هیله لرو چې د خپلو نوسو ته خپلو زامنو ته د اجي صاحب په ژوند کې چې دی نور هم اضافه وشي او اجي صاحب د خپل کم تاریخي دغه چې دی نو د نوسو له هم پکار دی چې په دې خپل نیکه باندې یو ځانګړی کتاب ولري د کیمرامین حسین سره سهیل باچا بریکوټ